Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Zayam Mahnoor program Zalanda Stori ke sath aasu tahar kale vayam. De program ki mung tasu sara youth o aga kasan introduce ko chikam zali hi o suk da mulk tarakke da para sa productive ko lo soch lari. Program Zalanda Stori ke nan mung sara guest de Muhammad Khalil chikam da Agriculture University postgraduate de. Assalamualaikum. Program Zalanda Stori ke mung tasu tahar kale vayu. Waalaikum assalam. Dera mero wani ji tasu de program da rao khab dera mero. Jita suba khpal field hawale sar mung to yo introduction ra ke jita so zarur ji zarur ji ma khpal ji no MPhil kare di agriculture ke aur da zarat ya agriculture yo dase yo bunyadi zamun pamul ke yo bunyadi dase yo sector de che age ki tumung da Pakistan zyad tar khalq jin us hum de sector sara engage di aur che din no tadir padariya ban che no khpal da life de rolo aur depend no pa de agriculture ban ji singa jita sab pata vi che nang about all the social media the technology dor din pata se dor ke ta so the day field intikhab wale ko actually ji kada lagda se lag po broad term ke ugore no da mashali aur de behtareen business hawale sara ugore no profitable de ho kata so to lagda se lag advance aga che kam advanced technologies ra ka ji kam advanced ra kam setup start che de agriculture ke age to logo no yo behtareen intikhab de zamana para aur jhum zada usum feel kum che aw bilkul jis pe ke nan sawa sum da entrepreneurship hawale sara sumra lare pedi ki vino sumra advancement pe gazino no waqi ma ki fikri ki waqi ma cheno da agriculture de zara agle nazam mas ki kha ta so yo word use ko entrepreneurship de bare ke bata sa sa wal wade o da ba mung agriculture sara sing relate ko ji entrepreneurship ma no ma sha Allah de zat karu na shwi ji mukhtalif seminars aur cheno mukhtalif ba ka de ki da se government se ji ba ki ministry zum ba ka de jul kuri di entrepreneurship ji de no ka khas kar mung agriculture ki wa ji no mung sara ma sha Allah pe agriculture کی د خوده بلالاری دی چې هغه کی موسره د سمال سکل سمال انویسمنٹ په ذریعہ باندې موږ هغه کی خپل بزنس سٹارټ کولی شو ماشاالله ډېر پروفیټیبل بزنس سٹارټ کولی شو بس رچین نه سمخ کی د خوده بلا ایگزامپل شتا او زه خو په خپل د دومره شو په ځکه کې زه خپل هم نه دی کوم په کې د خپل هم جن اګریکلچر انټرپرینور یم نو موسره چې دې کې ډېر زیات چې نو لارښو او دې کې ډېر زیات سلو او سمال سمال سکل بزنسز دی او دا غي باندې چې موږ سره خپل پروفیټ لایک سر بزنس تاسو مونږ ته څه एग्जांपल راکړئ جی ضرور ضرور مونږ سره چې دین نو مونږ په دې عام معاشره کې اورو د پښتو کې ورته مونږ خریړې وایو او ټیکنیکل او هغه هغه کې انګلیش کې ورته مشروم وایو مشروم کلچر دا یو ډېر خولي جن یو ډېر وړ کې سمال سکیل بزنس دی او ماشاالله دین ډېر خولي پروډکشن کې یو ډېر خولي مارکیټ ویلوي دا دین علاوه چې مونږ سره دا کم نرس کې سوي دا خلک چې دا واړه واړه بوټي روړي او چې نو ډېر واړه واړه په لګو پیسو پورې دمانیو یو بوټی کیږي هغه واخلي هغه چې لګ برابر لګي غټ کی او چې نه بیا مخ کې چې کوم بوټی په 2 روپے په 3 روپے په 5 روپے شوی هغه چې نه په 200 300 باندې خرڅيږي دین علاوه چې موږ په دې اګریکلچر کې اوبل ټکی یوز کوو فلوریکلچر جی جی مطلب دو گلونو دا فلاورز چې دی د دې پروډکشن او د دې جنو مارکیټ کې بیا دی خرڅول دا چې موږ سره زمونږ باندې کې پی کې زمونږ په سمه باندې ماشاالله موږ سره زمکه دا سه لګه فیوربل دا چې موږ سره د سه ډیر شی چې د سه گلونو کړی لیکي چې هغه موږ سره په دې کورونو کې اورنمنټل پرپز د پاره مطلب د خپل لپاره استعمال دي موږ سره دا بزنس دی دین علاوه د ټول بل بهترین چې موږ ډیر زمانه قدیم نه روانو دی د دې دا کورنۍ چرګ چې کومې دی د دې چې دا کم په د دې چې دا کم خپل چې سړی ګوسایتي اتلس شل چرګ ګوسایتي دا هغه شی نو ډیلی بیس باندې چې نو کم کورنۍ انډې ملایوي ګینې سبا مارکیټ کې جو او جی او نو هغه موږ سره دا هغه هم ډېر خپل بزنس دی نو دا هغه بزنس دی دا یو سوما تاسو ته وی چې دا موږ سره ډېر د لو سکیل نه مطلب 5000 روپیز نه چې نو تاسو دا انویسټ کولی شئ تاسو د خپل پروډکشن کولی شئ سیمیلرلی دا چې کم خلک چې سره 10 مرلې 5 مرلې زما کګنو ای په دې طریقو باندې خپل غزما کا یوټیلایز کولی شي بالکل تاسو خبره بالکل سیده چې چا سره چې نو 5 10 مرلې زیږي چې دا کم بزنس ما یا ټول دا دې لپاره ډیر زیات سوټیبل دی ډیر زیات سوټیبل دی ان شاء الله دا خو لږ ډیر زیات ډیټیل ایکسپلینیشن غواړي خو دې کې چې هر یو مثلا کوم د مشروم فارمینګ او کوم د نرسری فارمینګ او کوم د فلوریکلچر کوم د پولټری پروډکشن دی نو سره 10 نه 5
مدرا مرلی زی مو سره ډیر خولي بهترین خولي سیټ اپ دی کې سٹارټ کیږي تاسو چې د کم بزنس خبره وکړل نه پدې کې به د اګریکلچر ډپارټمنټ د دې سره هلپ کوي یا نه بالکل تاسو بل ډیر خطا پوسو دی کې د سیمې چې مو سره د سمه مشروم جديده خریدي چې کوم دی نو د دې چې باقاعده د کم سیډز وی د دې سیډ نه چې نه دا موږ یو پراپر میډیا ورته موږ تیار کوو په هغه کې چې نه دې نه بیا د خریدي روزي د دې چې د کم سیډز وی نه بالکل مو سره چې کوم ان ار سی دا پی ار سی دا چې کوم د موږ اګریکلچر چې کوم ریسرچ انسټیټیوټس دی هغه د موږ له باقاعده ورکي دې نه علاوه که تاسو وګورئ نو د فلوریکلچر کې دا چې کوم د تو ګلونو حواله سره چې دا کم بزنس دی دا چې کوم پروډکشن کیږي نو تاسو سره چې نو بالکل د زراعت د کوم محکمه چې نو تاسو بالکل چې تاسو لاټ تاسو ګایډ کی چې تاسو په دې ایریا کې موږ سره دا د فلاورز کې نو کنډیشن د دې لپاره خره تاسو دا د بوټو وکړي او بل د دې نه علاوه ورته بیا دا مو چې دا موږ سره مخ کې دي کنسمشن کم کم دی نو کیږي په اول په پاکستان کې دا کم کم دی کې کنسوم کیږي یو فول یو بزنس کار ایگزیکټلی بالکل ګایډ لاین ورته ماشاءالله موږ سره جوړ ډیر ښه د ډپارټمنټ طرف له موږ سره دې کې خدمت کیږي خاجی ډیر مننه اوس په بل کوشن مزه تاسو نه دا کوم چې په خوانی چې کوم د زراعت طریقې وي او موجوده چې کوم نوې طریقې دي کوم کې چې ټیکنالوژي استعمال ډیر زیات دي تاسو به خبر یې چې دا پېسټسایډز او انټیسایډز دا ډیر زیات یوز کیږي دې باره کې تاسو څه ویل غواړئ دې کې فرق څه دی جی ماشاءالله چې څومره وخت راځي نوی نوی اګریکلچر کې نوی نوی اډوانسمنټس راځي هغه کې موږ سره ډیفینیټلی اګریکلچر ډیر زیات ایوالو شوی دی که موږ سره خپل مثال والو پهلو موږ سره چې نو کوم مثال په تور فار اگزامپل د یو جرب نه موږ سره غنم چې نو فار اگزامپل لس منه راتلل نن سبا هغه اګریکلچر ټیکنالوجیز دومره اډوانس شوی دي هغه طریقې دومره نوی راغلي دي چې هغه کې موږ سره هغه 10 من بزې نن سره 25 30 من راځي دا کې مختلف فیکٹرز دي جی کې نن سبا چې یو خدای ډېر کوالټي سیډز راغلي دا کم تخم چې موږ ګورو ډېر زات کوالټي ویو دا دینه علاوه چې دین او بل موږ سره به مخ کې په پخوا زمانو کې موږ سره تاسو څنګه انسیکټسایډز او پیسټسایډز خبر وکړه هغه چې موږ سره نو موږ سره به چې نو دا سپری به په موږ نه شو کولی نو کوم مثال په تور فصل باندې به حمله وشو بل ګل هغه به موږ سره پریونشن نو نن سبا چې موږ سره شته کم ګندو بوټي وی چې دا کم په فصلونو کې راخي جوړ کم ضرورت نه دا لپاره خپل چې سپریګانې دي د هغه لپاره د انسیکټس لپاره خپل سپریګانی دي کوم وګورو چې دا کم جرمز بکټیریا وایرس فنجای یا ټیک دي لپاره خپل خپل سپریګانی دي دا مختلف فیکٹرز دا سره یو دي چې خو موږ سره زموږ مشینری لري د تیوال شمې دا موږ سره چې ډېر خپل خپل طریقې سره ډېر په خپل دي چې کم سټانډرډ طریقې سره کلټیویشن دی هغه کیږي نو موږ سره دا مختلف فیکٹرز دا سره یو دي چې د دې په بنیاد باندې چې کم کنونشنل فارمینګ او مطلب کم پهلا کم فارمینګ وګړو دا غې نه موږ سره ډېر زیات خشه وي هم دې کوېسچن سره زموږ لري ګلوبل کوېسچن دی چې نن سبا مارکیټ کې د هایبرید سیډز انفلوئنس ډیر زیات دی نو دې حواله سره تاسو سره ورور جی هایبرډ کزه تاسو ګور نو ماشاءالله دا په اګریکلچر سېکټر کې د ریسرچ د اګریکلچر ریسرچ سېکټر کې دا یو ډېر خولي نوی پروګرس دی چې راغلی دی جی ا هایبرډ مې تاسو ته لک شانتي ور بي تاسو ګر کوم هایبرډ مو سره د نورمال داسې وی چې هغه کې مو سره جنټیک انجینیرینګ په ذریعہ باندې په دې هایبرډ بوټي کې یو سپیسیفیک جین چې دی نو هغه مو سره ایوالو کی لک شانتي دا کې چې کم کیپیسټی وی هغه موږ سره سیوا کی نو موږ سره چې نو هایبرډ کتا سو غره نو هایبرډ موږ سره موږ داسې نارملی په سوسایټي کې موري دلی کوي چې نو کورنی غنم کرے یا چې نو کم نارمل موږ سره کم لوکل ورایټیز کرے نو داغه پروډکشن لګ وی او که هایبرډ کرے نو داغه پروډکشن موږ سره د کنونشنل یا د کورنی تخمونو نو موږ سره داغه پروډکشن په دغه ګونه سیوا کی نو هایبرډ موږ سره چې دی نو د دې سمره موږ سره د پاپولیشن سیوا کی د دې پروډکشن د دې کنسمپشن د فود کنسمپشن سیوا کی نو موږ سره دا هایبرډ راتل دا خو زموږ سره دا یو پوزېټیو پوینټ هم دا چې لګمونګه دا سوسایټي نیډز پوره کوو جی جی بالکل اصل کې چې نه دا هایبرډ د ضرورت راغلم د دې لپاره چې موږ سره دا کم زاړه تخمونه دي دا موږ سره دومره پروډکشن نه راکې چې دا موږ سره پاپولیشن کنسمپشن پوره کړي جی جی دا هغه لپاره د موږ کم د ریسرچ ان اګریکلچر ریسرچ ریسرچرز دي هغه چې دا خپل پروګرس کړو هغه خپل ریسرچ کړو هغه دا هایبرډ روبا سره پروډکشن دا کې ډیر زیات خکېږي دا چې نه سپیسیفیکلی
genetic engineering وی plant breeding and genetics to department دی هغه پکې انوالو وی هغه چنده هایبریډ تیاری زما بابل کوېشن تاسو نه دار چې دا کم هایبریډ سیډ نه چې کم پروډکشن کیږي او دا وطنی تخمونه نه چې کم نو د دې په ذایقه کې ډېر فرق وی دې له سر به تاسو ویل غواړم بالکل جی اصل کې ماته تاسو لږ توس لږ مخ کې مووی چې دې کې موږ سره دا جینز چې دین دا لیک ایوالو نو په دې هایبریډ چې کم وی نو دې کې موږ سره دا چې کم دی ایوالو هغه جینز کې چې کم د پروډکشن حواله سره مطلب سره سیوا کیږي مطلب سره فصل سیوا کیږي موږ سره هغه جینز دی ایوالو کی نو سره دغه وجه چې دې کې موږ سره دا نور ټیسټ چې کم وی مطلب موږ وایو نو کوم موږ سره هغه کوم نو دا کورنی تخمونه دی دې چې نو د دې چې کم فصل لذي دا ډېر خواږي موږ سره نورمال یو ورو هغه وی د دې طرف دغه هغه وی او د موږ سره هایبریډ اف موږ خنه وی دې وجه طرف دا وی په دې هایبریډ کې موږ سره دا سپیسیفیک جین صرف سیوا شل وی انهانس شل هغه دا چې دا ټیسټ بالکل بالکل چې دا نور موږ سره هم په خپل ځای پاتې شوی نو موږ سره دا غي د وجه نو موږ سره دا هایبریډ ټیسټ یو نو کمپیریټیو ټو دا کم کنونشنل ورایټیز دی هغه موږ خنه وی خج دا هایبریډ سیټ نه چې کم دی نو دا زمونږ د هلته لپاره دا څه نقصان دی دی یا نه نه جی دا چې دی نو که زمونږ چرته په دې سوسایټي کې سم مس پرسپشن وی نو هغه نشم ویلې خو چې نو هایبریډ سیډز چې دی یا چې هایبریډ په ذریعه چې موږ کوم فصل راشي دا بالکل چې نو زمونږ د لیونګ سټانډرډ زمونږ چې کوم زمونږ انساني جسم دی هغه لپاره چې دا برابر دی تاسو ته دا هایبریډ چې نو اپروف کیږي الا جی جی تو دی کنسرن د دی دی ریکګنایز سنټرز نه د هایبریډ اپروف کیږي الا هغه به الی ذمہدار کړي چې کلا د سمرت ساينټیست دی په اګریکلچر ساينټیست هغه د دې ټول پوینټ څو ګورش آیا اس ان اچ دی کې موږ سره صدا سي جینز ایوالو شي چې هغه د وژن موږ انساني صحت نقصان نه رسي نو هغه از هایبریډ واپس ډسکارډ کوي هغه ختمه نو موږ سره از هایبریډ سوسایټي ته یا فارمرز سره رسي چې کم هغه موږ سره د نیوټریشنل پوینټ اف ویو او د دې نه علاوه چې زموږ صحت حواله یې سره د موږ باندې نیگیټیو اثرات نه پرې بس نو دا افراد چې دا ماشاءالله موږ سره چې نو سیف وی د دې موږ سره انساني جسم باندې دومره نقصان نه لګس چې دا کوم وطني موږ سره تو خو مونږ دا خو بچ موږ کاشت کړل نو په دې باندې بس ډاکټر ویزټ ونه کېدل خو چې کوم دا هایبریډ کوم سیډز وی دا دې لپاره ټایم بای ټایم ډاکټر ویزټ کوي دا چیک کوي دا څه وجه ده جی تاسو ته یو بل هغه کوم د دې لګ د انسانانو مثال ودی کوم کوم مثال په ورځ چې دی نو د دسي ویګر ملاکه سره سره تعلق لارم جی دا او زه چې د دې ځینا چرته فور ایگزامپل میاش دو میاش د پر لاټ څنګه سه یو خو لا کوتا نو الته په ماما دې زما جسم باندې په نیگیټیو اثرات راځي دې کې زه هغه ګرم ماحول سره زاد چې د ماحول سره زما جسم هغه شان کوپ اپ نه دي دا شان کوم وګورو چې دا کم لوکل ویرایټي دي هغه بالکل د اغزه ویرایټي مطلب مو دا اغزه باشنده وي جی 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 دا هغه ماحول سره بالکل ایڈجسٹډ وي تاسو کو وګورئ مو سره که هایبریډ وی نو هایبریډ مو سره چې دی نو په ټول پاکستان کې په هر ځای کې چې نو سره جوړې دي شي شاید دا مو سره په سنت په اګریکلچر ریسرچ انسټیټیوټ کې جوړ شوی هغه چې اندر توست نه اپلیکیبل دی هغه سره دخلي کری یا چې په پنجاب کې جوړ شوی وي یا په اسلام آباد کې جوړ شوی وي نو که هایبریډ وګورئ نو دا هایبریډ مو سره کمپیریټیو ټو دا کم لوکل ورایټیز چې دی دا مو سره لکه وګورئ نو هغه ځای بشینده نه دي هغه ماحول دا غیر پر لږ بدل وي نو چې لږ بدل وي نو دا غیر د وژنه هغه مو سره چې کم environmental hazards di age collection is susceptible be comparative to the mujhe kam conventional varieties di kam mungal ka local ko khalil sahab sa sode na manana chata so khpal dum ra kimti waqt uba so zamunga studio ta rakh le aur udun ke program jaland dasturi ke nan mung sara guest che kam wo abhi mung la der useful information ra ko da zarat mutabik aur abhi che kam knowledge wa ge mung sara share ko یقیناً تاسو بم ته ډیر خوند اغستې وي عمدې سره زمونږ پروگرام ختمېږي مهنور ته اجازه ورکړئ د خدای په امان